میتر لومړی نیټې له افغانستان څخه د ټولو بهرنیو ځواکونو د نه وتلو احتمال په اړه تر اندېښنو وروسته امریکایي لوري له طالبانو سره تر می وروسته د ځواکونو پاتې کېدو لپاره د جوړجاړي هڅې پیل کړې دي. کابل نیوز ته رسیدلی معلومات ښیي چې په پام کې ده چې د امریکایي ځواکونو په خروج کې د ځنډ د منلو په بدل کې امریکا د طالبانو 2000 نور بندیان هم خوشي کړي او د دوی د مشرانو نومونه د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه وباسي. ویل کیږي چې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد له څو ورځو راهیسې د همدې جوړجاړي لپاره دوحه کې له طالبانو سره په مذاکراتو بوخت دی. په پام کې دا د امریکایي ځواکونو په خروج کې د ځنډ د منلو په بدل کې دغه هیواد د طالبانو 2000 نور بندیان خوشي کړي او د دوی د مشرانو نومونه د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه وباسي. خلیلزاد له څو ورځو راهیسې د همدې جوړجاړي لپاره په دوحه کې په مذاکراتو بوخت دی، خو امریکایان دا هم وایي چې د پاتې بندیانو خوشی کول د ولسمشر غنی تصمیم پورې اړه لري. قطر کې د طالبانو د مذاکراتي هیئت ویان کابل نیوز ته ویلي چې د پاتې بندیانو خوشی کېدل او د تور لیست موضوعات د دوحې توافقنامې برخه ده چې مقابل طرف باید پر خپلو ژمنو عمل کړی وای. نوموړی ټینګار کوي که امریکا پر خپلو ژمنو عمل نه کوي کوم مشکلات چې رامنځته کېږي مسؤلیت به یې د هغه چا پر غاړه وي چې ژمنې نه عملي کوي. پاتې بندیانو د خلاصون موضوع، همدارنګه د تور لیست موضوعات چې دي، دا په توافقنامې د متن برخه ده. هلته په دغه باندې د اتلس میاشتو چې بحث وشول او مذاکرات وشول، په هغه کې په دې باندې بحثونه شوي دي. نو هغه موضوعات د توافقنامې متن دی، یا د توافقنامې کې تعهدات دي چې هغوی کړي دي مقابل طرف، نو هغه د دې رابطه متاسفانه تر اوسه پورې دغه موضوع دوی خپل تعهدات التزام نه دی ښودلی او د دوی په مطرف کې دغه ستونزې شته دي. هغه باید په هغه باندې عمل وکوي، تر څو که چېرته په دې باندې عمل نه کېږي نو طبیعي خبره خبره ده چې مشکلات به رامنځته کېږي، او چې مشکلات رامنځته کېږي به وي مسؤلیت هم دغه چا په غاړه وي چې تعهدات یې خپل نه دي عملي کړي، هغه ته التزام نه دی ښودلی. افغانستان کې تر می میاشتې وروسته د امریکایي ځواکونو د حضور منلو په بدل کې د طالبانو د 2000 بندیانو د خوشي کولو او له تور لیست څخه د طالب مشرانو نومونو لرې کولو په تړاو د جوړجاړي دا هڅې داسې مهال دي چې تر دې مخکې افغان چارواکو د طالبانو د پاتې 2000 بندیانو له ازادولو سره مخالفت کړی دی. مونږ خو 15000 بندیان ورته خوشی کړل، په بدل کې دوی غیر د دینه چې د افغان وژنې ته دوام ورکړلو بل هیڅ نه دی کړی. د سولې دپاره طالبانو هیڅ اقدام نه دی کړی، جنگونو ته دوام ورکړی دی. په قندار کې، په هلمند کې، په اروزګان کې دا خلک جنگ کوي. د دې تر څنګ یې په هدفي وژنو باندې چې په کابل کې تاسو وضعیت وینئ، تبلیغات یې ډېر منفي دي. د سولې په اړه باندې یوه خبره تر ننه اورېدل کېږي. نو په داسې یو وضعیت کې د نورو بندیانو د خوشي کولو تمه باید ونه لري. شنونکي وایي ولسمشر غنی ته د 2000 طالب بندیانو تصمیم راجع کول په دې معنا دی چې ولسمشر غنی به بیا د بندیانو په خوشي کولو کې په ځنډ راوستلو سره د سولې پروسه له خنډ او ځنډ سره مخ کړي، او حتی دا کار به د استانبول پر ناستې هم اغیز وکړي. د ولسی جرګې غړي وایي که د سولې پروسه کې قوي تضمین ورکړل شي، د طالبانو پاتې بندیانو خلاصون سربیره دي بهرني ځواکونه له افغانستان څخه ووزي. اگر تضمینی وجود داشته باشه و مردم افغانستان بدانه که واقعا صلح پایدار، صلح دائمی و مستحکم در افغانستان میآید، و مردم افغانستان، نظام افغانستان به این خوش نیست که زندان های از اینا پر باشه، به این خوش نیست که نیروهای خارجی در افغانستان باشه. هر دویشان باید خلاص شوه، هم زندان ها خالی شوه و هم نیروهای خارجی برایه. اما مشکل در اینجا است که اگر در صورتی که صلح نبیاید هیچ کدامی ممکن نیست.
د طالبانو او امریکا ترمنځ د دوهې هوکړې ناعملي شوي مواردو پر سر د جوړجاړي هڅې په داسې حال کې جریان لري چې د روانې اپریل میاشتې په لړ کې به د افغانستان د سولې په اړه د ترکیې ناسته ترسره شي.